سی جوړ کړی دا د دې مخ کې د ځمداري دا ټي ام او تحصیل سیمه سپر ادمنستریشن او بیا صوبایي حکومت په 2017 کې دا فیصله وکړه چې چونګي د خار آبادی چې دا ډیره سی وکی دی باندې د اوبو د غچې دی ډیماند اکاونټ ډیر سی وکی او د اوبو لیول چې دی واټر ټیبل واټر لیول چې دی د کویانو نو هغه ډیر ښکته تللی دی نو چې د فیوچر لپاره پلانینګ وکړي د اوبو په مټ کې وو او د سینیټیشن په مټ کې مونږ دي سره اون اباوت 7 لک روپۍ د ډبلیو سی سی د ورځې خرچه د بلی خار باندې د ریبه صفای باندې نو تاسو سوچو کې یو ډیر ګران کار په لزما غسته دي خو دا ستاسو د تعاون نه او ستاسو د کوپریشن نه بغیر نشي کېږي نو موږ په هغه وجه باندې پیسې نه وکړو چې په دې کې په وزیر د سبینې تاسو د لپاره ریکوست کوو چې د سی سی دا تاسو په هغه کې د سبینې دی یو ولای یو ځای لري لپاره مورټن چې راځي د موږ د پښو ګلو دا هغه ځای دی چې د سی سی دا موږ بیوٹی اف کولا چی دنو آغا دیر دیرا لگا آغا هر زی دیر برخ کردی زکر زی بزی دیرا چی دی نو دا خنخ کردی دیر پر اقل مخصوص زی پکار دی دستبین پکار دی نو خو بیا هم مجبوری دا خام خدا کچرا خو بیو زی تا مرزول غوری و چی دا بیا دیسی و زی چی را یو مخصوص زی و بیزای زی دانی پرتا نو دا بخی نو دا زی با بیم خیست لکا دا بد بنخ کردی او زمونگ آغا نور زمون چکم روتین لائف دی آغا من بسی طریقه تیری نیلی ٹائپائیڈ ملیریا هیزا هپاتایتس نور هم ډېرې بیمارۍ نه شمارې کیږي چې هغه د کچري نه لګي نو که تاسو وګورئ نو زمونږ د ماشومان چې د ډېرې زیات بیماران کیږي نو دا غي ونو هم ډېر وجوهات وي دا وجه هم د شهر د ګندګي زې په ځای پرته ای په دې کې غجر سیمې نو په انسان باندې اثر انداز کیږي نو موږ چې نه کنه دا وړزر زر بیماران کیږي تاسو د کور کې نن د خپل پیرنټس ته پوښتنه کوي چې هغه د میاشتې زیات پیسې زم په سبا نه لګي نو به تاسو وګورئ چې هغه زیاتې پیسې هغه ستاسو په میډیکل دغه باندې لګي ځکه چې تاسو زر زر بیماران کیږي خویندې وروڼه مور و پلار په خپل هم بیماران کیږي نو هغه زیاتې پیسې چې دي که نه نو هغه په دغې باندې دغه کیږي او هغه ریسورس چې په دغه کې ویسټ کیږي نو که لږ موږ دې طرف ته توجه وکړو او دا خپل سراؤنډنګ چې دی او صفائی چې دی نصف ایمان دی تاسو اورېدلي حدیث شریف مفهوم دی خو هغه صفائی یوازې خدا نه ده په دې باندې لکه صفائی هغه مطلب خو یوازې په دې نه پوره کیږي چې مطلب پوره کیږي او په دې حدیث باندې عمل کیږي که دغه نه نو زړیر صفائی مو چې سراؤنډنګ ټول ګټه پرتی او د دې جراسي کې او یو فل ساسو مټړې دی هغه دې ستا پی پرمټ بسکټ وغیرہ دا اوري او رایپر بیزا یو ځای کې اوسه باندې شروع د خپل ځان وکړ چې د خپل ځان شروع کوم چې راځه باندې یې ساتم پیجن چې نه پاکستان او انډیا افغانستان بنگلاديش په دې کې د اوبو ډېر غټ قلت دی تاسو ولیدلې په څلور کور په خبرو په کورونو کې بوتویږي نو هغه واټر لیول او واټر ټیبل چې ډېر ښکته تللی د دې ډېر وجوهات دي هغه ډیټیل کې نو زه کومه چې دا هم د چیرې وګم ډېر ځای کوم کته سوچو کې ګورو کې یاد له سکول کې دا سوچو کې نو څومره کوم غځای کوم دورو په پکار نه لکه څومره چې مونږه هغه اوبر اخلو او د ګډیر زیاتې ظالمانه مونږ د غي استعمال کوو مونږ ډیر زیات وېسکو نو دې او بودا د دې ظالمانه استعمال نظر و ساتي کته په کور کې کته په سکول کې بهر ځای کې چې د اوبو بیلنس استعمال کوي ځکه دا زمونږ د روان نسل لپاره زمونږ د فیوچر لپاره ډیر ضروری خبره ده چې دا اوبو مونږ په یو بیلنس ریکوري استعمال کوو دا د الله ډیر لوی نعمت دی چې دا ځای نشي نو دې چې وګورم نه کوي نو دې چې وګورم تاسو چې لري کړ په سکول کې کوي کړه تاسو په کور کې د وګور ډیر غټ خیال ساتي چې هر وګور تاسو نه ځای نه شي د صفای خیال ساتي دا دې خبرې چې په دې خبرو لکه دا زمونږ پر ایمان کې بد قسمتې نه مونږ ته دې خبرو ضرورت راځي د وګو په باره کې خو د وګو په صحیح استعمال په باره کې وړې شي احادیث دي تاسو باورې نه ډیر شي وی وو حدیث وزه تاسو نه یو صحابي وضو کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ګوري نو کوي چې را دې په وضعیت لګي نو هغه ته وایي چې دا تاسو وګو دا کې وګو اسراف کوي نو اور دوی چیرې جی په دغه وضو کې نسرا کو نو هغه چې هاو کته دی نهر په غاړه باندې دغه کې وضو کې نو پکاره چې تپای کې بیل سو استعمال کی او بزا یې نه کی دغه د سی سی په حواله باندې چا څه کوي چې نه کندور پراتی دی او د سپین ډک دی او څه پای ولا نه راځي دا غیا پر د 34 نمبر ویلا ولا شي تاسو په خپل لوکیشن کوي هغه راځي او دا غزه نو هغه کچره وړي